یو خو د دیسی چرګې یخني کې بند ګوبي او پیاز زیات واچوئ او داسې پکې ګرایند کوي که نه چې دا خو ډېره ماشومه چې په چمچ یې ورکوئ. د ورځې به 3 ځله یو چمچ یو د چای چمچ عمره پیاز نه اوبه وباسه، به یو چمچ شات میکس کا. دا یو چمچ د ورځې 3 ځله په دې سټه رو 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 به دا سابندي کمیږي. میډیکلی خو دغه شان چې پیدایشي سایبندي وي نو عمر سره خپل کمیږي 15 کالو پورې، د بعضو 12 کالو پورې مو رسیږي. خو چې د زه درته خایم دا به ان شاء الله زر خشي دا ورته شروع کوي. بادام د شپې خوشته کوي، سهار یې سپین کوي. خو چې دیسی بادامي د بازار کې چې د سپین ملاويږي امریکن دغه نه، نو اصلي بادام د دیسی بادامي هغه غذایت هم زیات وي. کال لیدي کال به واخلو. یا خبره السلام علیکم. او شاتو کې دارچینی پاوډر میکس کا او د یو چمچ یعنی په ټوله ورځ کې چې نیمه چمچ په دې باندې وساتئ. هغه ډېر مزیداري ماشومه به ساتي. هغې سره به د قوت مدافعت زیات شي. چې قوت مدافعت زیات شي بیا به استما کمه شي. ورو ورو چې دا څومره غټېږي او څومره دې ته طاقت ورځي دا به انشاءالله ورسره ټیکېږي. اوس ګازرو موسم را روان دی چې ګازره په هر حال باندې په دې باندې خوره، پخی کچای جوس وي چې سمي ګازره دې نه واخله تر دې پورې پروټیکشن دی، انسان بچ ساتي. دا تاسو ته شروع کړئ ان شاء الله تعالی د جنې به ټیک شي.